د تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. د تیرو کلونو په ورته په پارتاله باندې په روان زیږدیس کال کې د خبريالانو په وړاندې تاریخواله شپږ وشتل نه زیات شوې ده. نایل رسنیو څخه د ملاتړ اداره وایي چې د خبريان په وړاندې د تاریخواله زیاتخ تر څنګ د حکومت لخوا د سانسور هڅه هم کیږي. هغه موندنې چې نه خبرې کړې دي په هغه کې راغلي دي چې په 2014 کال کې 415 بیلابیل پیښې ثبت شوې دي. له دې جملې څخه 386 وسلوالو طالبانو، 35 افغان حکومت او 26 نورې د ناپیژاندو وسلوالو له لورې ترسره شوې دي. په همدې حال کې افغان خبریالان بیا د حکومت تر څنګ د خبریالانو او د رسنیو ملاتړ بنسټونه هم ګرام بولي او د دې په وینا تر ډېره بریده پورې دوی د خبریالانو د تاریخوالي له قضایاو سره د شعار تر حده پورې چلند کوي. او دا په داسې حال کې ده چې حکومت د خبریالانو د خوندیتوب لایحه هم تصویب کړې ده. په ولایتونو کې کمیټې هم فعالې کړې دي. خو اوس هم د خبریالانو په وړاندې تاوتریخوالی نه یوازې چې کم شوی نه ده، بلکې 26% زیات شوی ده. دا چې عوامل یې څه دي، ولې دغه تاوتریخوالی زیات شوی ده، او دې تر څنګ په دغه برخه کې څومره د خبریالانو رسنیو څخه د ملاتړ ادارې د شعار تر حده پورې کار کوي، دا مهم بحث ده. په دې باندې په ننني بحث کې له ډېر قدرمن میلمه ښاغلي عبدالقدیم ویاړ د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې د تحقیق او تحلیل برخې له مسؤل سره دا مسایل څېړي. بخیر واسه ویار سپ خیر واسه ته تاسو تر کومه بریده پورې دغه امر او ارقام چې نه خبره کړی در سره موافقی اصلي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د خبريالانو په وړاندې د تاریخوالي د پیښو د څرنګوالي د ارقام او د زیاتوالي په اړه بعد وایم چې 2014 کال پر اختیار سره هم د افغانستان کې خبريالانو لپاره تر ټولو کلونو زیات خنړای او سخت کالو متاسفانه. په دې کال کې موږ تقریبا 14 خبريالان له لاسه ورکړه، او د دې ترڅنګ د ډیرو غنو داسې پیښو او داسې حوادثو قضیو شاهد وو چې د خبريالانو په وړاندې ترسره شوې، یعنی په خوای سره نه درلوده. د ارقامو په اړه باید ووایم چې ارقام لکه څنګه چې تاسو معلوم ده هغه ادارې چې د خبریالانو د ملاتړ لپاره کار کوي هغوی خپل معیارونه لري د قضیو د ثبت لپاره او د تاوتریخوالو یا نور هغه پیښې چې کیږي د بیان د ازادۍ پر وړاندې او د خبریالانو پر وړاندې. د افغان خبریالانو د خوندیتوب کمیټه چې زموږ دفتر ده، د دې اصول عموما دا دي چې د خبریالانو په وړاندې چې کوم تاوتریخوالی ترسره کیږي یا ورسره کیږي یا کوم ګواښونه کیږي هغه په یو معیاري یا په منل سوي په نړیوال کچه باندې یا په نړیوال معیار باندې ثبتي. د بېلګې په توګه خبریال باید فعال خبریال وي، خبریال له رسنۍ سره یا په فریلانس توګه یا په رسمي توګه باید په دنده بوخت وي، او دغه کار دغه قضیه چې ورسره دی مخامخ کیږي، دغه ګواښ ورته کیږي یا دغه تاوتریخوالی چې دی ورسره مخ کیږي، دا باید د دې په کار پورې اړه ولري. د قضایو د ثبت لپاره نه هم تقریبا همدغه پروسیجر لري. د دې پروسیجر تر څنګ یو بحث دا کیږي چې خبریالان مراجعه کوي، هلته بیا د څه تاوتریخوالی چې ورسره شوی هغه ثبتیږي. یعنی دوی ته خبریالان مراجعه کړي 415 پیښې ثبت شوې. دغه مراجعه د خبریالانو هغه ته کومې ادارې ته یا دا حتمی نه ده چې باید خبریال لاړ سي هغه ادارې ته مراجعه وکړي. د ادارې مسؤلیت دغه د ملاتړو ادارو چې دوی باید دغه قضیه تعقیب کړي او دوی باید اقدام وکړي. اوس موږ ته کوم خبریال مراجعه همونه کوي، موږ خبریږو چې داسې یو پیښه شوې ده، یو خبریال تهدید سره مخ ده، یو خبریال ته ګواښ سوی، یا خبریال له د تاوتریخوالي یو پیښه سره مخ شوی ده، موږ په خپله اقدام کوو. نو تاسو ته دا ارقام چې وړاندې شوي دي 415 پیښې هم دومره دي که له دې نه زیاتې دي یا کمې؟ ما مخکې تاسو ولس موږ د پیښو په ثبت کې خپل معیار لرو، او نه به شاید خپل ستاسو ارقام څه ښیي؟ زموږ ارقام په نږدې راتلونکو کې به انشاءالله په دغه نږدې ورځو کې زموږ شپږ میاشتنی ریپورټ یا کلنی چې په مجموع کې د 2014 کال ریپورټ راځي دا خبریږي. په دوی کې ټول ارقام فیصدیانې او څرنګوالی او هغه څه قضیه مستند په مستند توګه کومه قضیه موږ تر کوم ځای رسولې څه ډول موږ ثبت کړی دی، څه ډول موږ تعقیب کړی دا ټول پکې راځي. نو ان شاء الله ډېر زر خبرې سي، خو زه یوازې اوس دومره ویلی سم چې شاوخوا 100 قضیه
منګلرو خانو د 415 قضیه دی یعنی تاسو د ارقام تفاوت سره لري تفاوت شاید د معیار د پیخو د ثبت معیارونه په هر حال په دې باندې خبرې کوو ویار سیب چې د خبریالانو خدمات لري اداري څومره ګرامي د ځکه ځینې خبریالان د دغه مسلې لپاره ځین دلایل لري خو په ټوله کې تر هغه د مخه عوامل څه دي ولې په 2014 کال کې د تاریخواله دومره زیات شو د تاریخوالو عوامل یا داسې تاریخوالي پیخي دي دوه ډول دي یو انفرادي تاریخوالي دي او یو سازمان یافته یا پروګرام سوي تاریخوالي دي پروګرام سوي تاریخوالي هغه دي چې د دولت د مخالفینو لخوا نه د ترورستانو لخوا نه تر سره کیږي یعنی په یو پروګرام سوي باندې باندې یعنی لمخ کې ورته پروګرام جوړیږي بیا هغه یو حساسنۍ یا یو خبريال ټارګټ کیږي هدف ګرځول کیږي او بیا هغه تاریخواله یا تحلیل هغه تر سره کیږي خو انفرادي تاریخواله عموما څه د دولت لخوا دی یا د زورواکو لخوا دی غیر مسؤل کسانو لخوا دی هغه انفرادي دي عموما لمخ کې تر ډیره لمخ کې سازمان سوي نه وي لمخ کې پروګرام نه وي خو د یو پی کی په لريان کې په داسې حالات کې مثلا عموما په خبريالانو سره کله د دولت سره مواجه کیږي په داسې موارد کې مواجه کیږي تروریستي پی کی خصوصا له پولیسو سره یا امنیتي ځواکونو سره سره مخ کیږي دوی غواړي چې هغه ساحه خبر جوړ کړي او بیا په دغه تراس کې دا زیاتره چې مونږ کتلی دا پی کی د حکومت او دولت لخوا څومره مسولانه چلند کیږي له دې مسلې سره متاسفانه چې همدغه مسولانه چلند موضوع ده چې د حکومت لخوا هر کال یا هر شپږ میاشتنی ریپورت موږ خبر کړی ده د حکومت لخوا د تاریخوالو سلنه نظر نور ټولو ته وچاتی مثلا کم لکه ما یوازې په یو کال کې چې تر 50 سلنه پورې رسیدلې دا ساکل چې موږ کوم تحلیل وکړو یوازې یو کال د سره غلې په دغه شپږو کلونو بروسي کلونو کې چې په کې حکومت د 50 سلنه محصول ده نور له 50 سلنه نه پورته یعنی ساکل خونه د ارقام ډیر خطرناک دي ساکل هم همداسې ده متاسفانه علت دا ده چې په ټیټه کچه کې خصوصا د حکومت په چوکاټ کې اداري د امنیتي مسولین نور پوزیان یا حکومتي نور چارواکي او مسولین موظفین سه د پیخو عاملین کې دوی د خبريالانو د حقوقونه حقوقونه او مسولیتونه نه په بشپړ توګه نه دی خبر او که خبر هم دی دا په ځان لازم نه بولی سه د خبريال په وړاندې څه ډول چلند کوي خبريال حق لري سه اطلاعات ترلاسه کی معلومات ترلاسه کی او خلکو ته ورسوي دا یو مسلم حق د اساسي قانون در ټول افغانانو ته ورکړ خو هغه تعداد یا هغه شمیر متاسفانه یا شمیر دولتي مسؤلین یا موظفین سه په فساد کې ښکیل دي یا په کارونو کې کومه خلا موجوده وي هغه بیا دغه کار نه غواړي نه غواړي چې دا یو لوی عمل هم راشي د دې تر څنګ بیا نه پیژند وسلوال یا په یو بل معنی باندې زورواکي هم په دې تاریخوال کې داخل دي تر ډیره هدا پورې د څو کلونو کې موږ دا کوکړه یو تحلیل او ارزیابي وکړه تر ډیره پورې هغه خلک چې زورواکي دي خصوصا د ولایتونو کې هم ډیر تر سترګو کېږي زورواکي او غیر مسؤل کسان د تاریخوالو ډیر عاملین دي خصوصا همدغه ډله چې تاسو یاد کړئ د زورواکي یا غیر مسؤل کسان دي دوی تر ډیره په دوامه درجه کې راځي یعنی له وسلوالو مخالفینو نه تر ډیره پورې دوی د عمل سوي دي خبر اعلان وګواکي وسلوال مخالفین خو یو ډول باندې دي حکومت د حاکمیت له ساحه نه بهر دي یا مثلا کڅه کوي هغه خو په دې ارتباط باندې داسې مشخصه تګلارم لري یا ما د غیر مسول وسلوال چې دي یا زورواکي چې دي دا نه وایي چې د حکومت له ساحه نه وتل نه دي بلکې په حکومت کې داخل کسان دي یو تعداد زورواکي ته د حکومت په چوکاټ کې متاسفانه وو دا خبره سمه ده یو تعداد د حکومت په چوکاټ کې یو تعداد د حتی حکومت بغاوت کړی د حکومت یعنی حکومت ورته حکومت نه کوي نو حکومت ته تن ورکوي نو د حکومت په کومه پاملرنه لري یعنی هغه په یعنی د قانون په وړاندې ځان په پیس ډول باندې مسول نه ګړي نو تابن سه د خلک بیا په دې باندې سفر نه شي د خبريال په وړاندې څړول چلند نو سره دی چې حکومت د مسونیت خبره کوي د مسونیت د خوندیتوب د لایحه تصویب خبره کوي په ولایتو کې کمیټو د فعالیتو خبره کوي نو تغیر ول نه کړی د ارقام ول لوړ دي لا تر اوسه پر دغه کمیټې متاسفانه په ولایتو کې کار پی روان دی لا تر اوسه جوړ شوی نه دی او هغه ابتدایي کارونه روان دي په دې کې د خبر اعلان او فدراسیون تر دې روان دي لارې لیدا یعنی
یو کار چې په دغه 2014 او 2015 کالونو کې سوي دغه د دغه فدراسیون چې په دې د چتر لاندې تقریبا تر 15 پورې د خبرېانو د ملاتړ او د سنفی اتحادیو اداري دي دا سره ټول سي لنې کې مرغه سي په دغه کالونو کې په 2015 بیا خصوصا په 2014 کې فعالیت تر ډیره منسجم شوی دی دو او ټول په یو غږ هغه څه چې غوښتي دي حکومت ټول په یو غږ غوښتي دي دغه کمیټې رامنځته کېدل او بیا ولایتي کمیټو جوړېده دا ټول د همدغه فدراسیون د فشار او د کارونو نتیجه وه سي بلاخره حکومت هم دې ته اړ کړ سي حکومت باید په لوی سر کې یعنې د حکومت د رئیس جمهور د دوه معاون په شمول دوی لاس په کار سي او د داسې یو کار مسؤلیت په غاړه واخلي سي خبریالانو ته د خوندي محیط او د خبریالانو د په اړه سي کوم څه د دوی د کار پورې تړاو لري هغه دا خبره مرتضوی هم کړی د ویلي چې د افغانستان په امنیت شورا کې د خبریالانو د خوندیتوب لپاره هم یو ځانګړې کړنلاره جوړه شوې ده او د ولسمشر دویم مرستیال د دې کمیټې غړی د امنیتي ارګانونو هم په دې باندې کار کوي. اوس بحث دا ده چې نتیجه یې څه وله، نتیجه ولې نشته، دا ستونزه چیرته؟ نتیجه خو لا تر اوسه پورې په همدغه کمیټو باندې کار روان ده، یعنې په ولایتونو کې یو تعداد ولایتونو کې دغه کمیټې جوړې شوې دي او یو تعداد نورو کې جوړېږي. لنی کمر غایب پراته له دغه کمیټونه یو تعداد نور د حمایت کمیټې دی، مثلا د هغه صدافتن باید د خبرانو لپاره خوندیتوب دغه کی تضمین کی دا کمیټې په د همدغه کمیټې د دوه معاون تر ریاست لاندې جوړیږي جوړه شوی دی. د تر چتر لاندې دا نور کمیټې هم دوه درې کمیټې نور هم کار کوي چې د خبریالانو پر د خوندیتوب او حمایت کار کوي. د امنیت، د ملي امنیت، د کورنۍ چارو وزارت او ملي دفاع وزارت ته دا دندې سپارل شوی چې دا کمیټې باید رهبري کړي او آنن کله کوم خبریال ته تهدید پیښیږي، کوم خبریال کوم ګواښ سره مخ کیږي باید دوی اقدام مخکې لاغ نه یعنی ګامونه دې پورته شوي. اوس خبریالان دا شکایت کوي چې د وضعیت د ښه کولو لپاره لازم ګامونه نه دي پورته شوي. لا تر اوسه پورې حکومت سره په لوی سر کې یعنی په خپل له رئیس جمهور نه واخله تر معاونینو پورې تر اجرایه ریاست پورې دوی دغه حکومت له جوړېدو نه له پایله کومه جمله سمون سره کړې و دوی په دغه تړاو کار کړی دی. اوس تر هغه موږ سره مخکې تللی یو او دا امیدواري ستاسو یعنی دومره وخت کې دوه نیم کال د حکومت تیر شول بین د نتیجې ولا نه ولا حالات تغییر ولا نه کړی نن تاسو ول شکایت کوئ شپږ وسله نه د تاریخ ولې لوړ شوی مشکل هم دغه ده په لوی سر کې حکومت مشران دا خبره مانی او طبعا حتی کرزی صاحب هم دغه وخت کې رئیس جمهور هم دا بیان د ازادۍ ول بیان د ازادۍ نه ملاتړ خبره کوله ول عمل ان په ټیټه کاشه کې بیا ګواښونه وو یعنی ژمنتیانه په دې برخه کې او اغستون زوی اوس ژمنتیات سمره اوس په لوی سر کې د عمر ته تاریخواله يم نه و اوس په لوی سر کې یعنی نظر حالات سم ده خو د دولت ورپوري چارواک به خبر ترې بریده پورې منی ام عملی ګام څه ده په دې ارتباط نظر حالات ده تاسو اوس وګورئ چې لاغو کلونه اوس وضعیت امنیتی حالات هم ډیر تر ډیره پور خراب ده یعنی یا که تاسو صرف دغه د ولایتونو د سقوط او د سقوط سره د مخ کېدو وضعیت هم په پام کې ونیسئ یعنی یا اوس دغه ځنې بنسټونو دغه شمیر د پیښو ډېر اوچت ښودلی د خبریالانو له ګواښونو سره مخ سوي دي یا له ځنې تاوتریخوالو سره مخ سوي هغه هم دغه د قندوز سقوطو مثلا له هلمند کې تقریبا د سقوط حالت سره مخامخ و فراه د سقوط حالت سره مخامخ و دلته طبعا خبریالان ډېر سخت له ګواښونو سره مخ خو سمه ده خو به سقوط خو به سقوط حالت خو به یې ماده خبریال د خوندیتوب مسؤلیت هم د دولت ته ور په غاړه ده چې باید د حکومت د خبریال مسؤلیت او خوندیتوب ته جدي او لازم پام وکړي. تاسو ته په ټوله کې یو ډول ماده ښکاري چې د حکومت له کارونو په دې ارتباط باندې راضي یاستئ؟ د حکومت کارونو نه په ټوله کې نه یو راضي ځکه چې تر اوسه پر داسې یو جدي او داسې یو عملی ګام پورته شوی داسې کار نه ده شوی. یعنې په لوی سر کې موږ توانېدل چې دوی قانع کړو او دوی دې ته کښېنو دوی دې ته حاضر کړو چې د خبریالانو خوندیتوب باید تضمین کړي. یوازې په دوه نیمو کلونو کې دوی ته قناعت ورکړل شو مخکې تر دې هم کارونه شوي دي. مخکې له دې هم مثلا ځنې قوانین ځنې مثلا د اطلاعاتو د لاسرسي قانون تصویب سو داسې نور لایحه او قوانین په دوه باندې کار شوی دی. یعنی
هغه ژمنتیا تیا چې هغوی هغه د انتخاباتو نه مخکې موږ ته ښودلې وه هغې باندې تر یو حده پورې کار سوی ده ولې خبره دی که داسې همدغومره حالات هم توپیر کړیدلاتو د لاسرسي قانوني یم موږ که په خوندیتوب باندې خبره وکړو که نه یعنی په دې کال کې 14 خبریالان شهیدان شوي دي ډېرې خطرناکې پېښې شوي دي زما به استا ده چې دغه خوندیتوب د حکومت څومره ژمن وه خبره دی که داسې اوس ما مخکې هم وویل دا ثبات او امنیت پورې هم اړه لري یعنی تر هغه کلو پورې اوس دغه 2014 کې دغه حالات هم ډېر په دغه باب په دې جګړې کې یو جنرال وژل شوی دی یو جنرال شهید شوی دی جنرال آرام ناسته امنیه قمندان آرام ناسته والی که قندوز سقوط کوي کابل ولایت سقوط کوي هغه ته صدمه نه رسیږي خبریال ته ویل دا صدمه رسیږي که واقعا د مسؤلیت بعثي خوندیتوب ته یې حکومت متوجه نو خبریال ولې وژل کیږي مشکل هم دا ده چې لکه څنګه چې ما مخکې وویلې چې په ټیټه کچه باندې دغه ژمنتیا نشته ده مثلا په ولایتونو کې والیان امنیه قمندانان د امنیت امرین دوی دغه دغه پاملرنه نه ده کړې یا خبره ته ډېر زیات والي ته ټیټه کچه تاسو وایاستئ چې د ولسمشر خاص استازی ده او نماینده یې ده په هغه ولایت کې یعنی که ولسمشر خپل والي نه شي پوهې کولی د ولسمشرۍ ماڼۍ ارګ په والي باندې خپل نفوذ نه لري نو بیا څه رقم ده دا کیسه دلته خو د حکومت سختار هم تاسو ګورئ چې حکومت څهتریبریدهپورېد خبره ته ژمن دي خو په هر حال یعنی دغه په خپله دا د وضعیت تغییر ډېر زیات تاثیر کړی دی په دغه د خبریانو په خوندیتوب باندې مثلا ما مخکې وویلې یعنې څنګه یې تاثیر کړی دی اوس خبریال خو په لومړۍ کرښه کې جګړه نه کوي یا خو د کرښې شاته ده په دې مسله کې ګورئ خبریال یو بې دفاع سړی ده نه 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 کوم ټانګ لري نه کوم رینجر لري نه کوم زرې لري نه کوم اته وصله نه لري او یو عادي سړی ده ملکی سړی ده او چیرې خدای نه کړه دا هدف ګرځول کیږي ډېر اسان هدف ګرځېږي بل خو دا مسؤلیت دی حکومت حکومت مسؤلیت ده حکومت مسؤلیت ده چې باید پام ورته وکړي دا خبره موږ څو ځله کړې اته ولایتونو کې په دې باندې غونډې کړې دي غوی مرته متوجه کړي والی امنیه قمندان امنیت امر څه دغه په نتیجه کې دوی تمدا دغه کس باید د هر خبریال هغه مسیر د تګ راتګ شمیري ځای د اوسېدو د پول باید له ځان سره ولري په دې باندې باید پوه شي خبریال په کوم ځای کې اوسېږي څه مشکل لري او څه ډول تهدید سره مخ کېدای شي اما توجه نه کیږي متاسفه یو بحث بل چې نه مطرح کړی دی وایي چې د سانسور د اعمال حد څه کوي حکومت رسنوي باندې د سانسور د اعمال هڅه به دا د نه پوهېږم چې د نهی څېړنه به څه ډول وي خو هڅه خو حکومت تر پخوا هم دا هڅې کړي دي تر ډېره پورې څو ځله دا هڅې شوي دي چې باید هغه خبرونه یا هغه څه د دوی په تابه باندې نه وي خپاره نه شي له رسنیونه خو دلته قانون بیا بل څه وایي قانون بخښنه غواړم یار صاحب تاسو چې کوم بحث مطرح شي تاسو اسې پخوا هم دا کار شوی دی سمه ده پخوا خو ډېر کارونه شي ډېر به مشخصه د خبریالانو په وړاندې سم کارونه نه شي اما اوس د حالت څنګه ده اوس هم د هڅه کیږي چې سانسور رامنځته کړي زما هدف دا اوس یعنی پخوا هم داسې څه اوس هم کیږي یعنی دا مال باندې برات خو نه شو ورکولای چې پخوا یې دمه لره نو اوس تاسې موکه نه نه برات په دې باندې پیس ډول نه شي اغېستی ځکه چې دوی دغه طبیعي ده چې حکومت به نه غواړي چې ځینې هغه خالیګاوې ځینې هغه کومې ستونزې چې لري او لږ هم نه چې ښې ډېرې لري هغه باید په رسنیو کې مطرح شي او رسنۍ راپورته شي په دې باندې رپورټونه جوړ کړي دا هڅې همېش کېږي یعنی دا هڅې به څومره تاثیر ګذارې وي دلته خو طبعا تر کومه حده پورې چې دوی د دوی لاس بارو دوی یو څه دا کړی وي مخه نیولې د ځنه رپورټونه او د ځنه تحقیق رپورټونه خصان یا د ځنه موارد چې رپورټونه مخه عملا حکومت نیولې یو حکومت سانسور کړی بیا حکومت که خپل ونه غوړي ثبه نه غزور وا کیس مخه مونږ یادونه وکړو په حکومت کې د زور وا کیم څه بیا غوي د پدې معنی چې غیر مستقیم د زور وا کول خانه د سانسور عمل حڅ کوي په حکومت کې د زور وا کو په حکومت کې د کسان څه د بیان په ازادي باندې اعتماد نه لري یا باور نه لري د غول خانه ته په څه شوی دی او کیږي او د حکومت له خانه مشخص مشخصا ځکه چې حکومت په خپل قانون سره په ټاکر کې واقع کیږي او قانون د اساسي قانون در ټولو تر ټولو افغانانو ته د حق ورکړي چې دوی باید د بیان د ازادۍ نه برخمن وسی په خپل حکومت بیا نسی کولی قانون تر پښو لاندې کی
یعنی کدا هڅه کړي هم وی په هغه ځکه ناکام وي. خ او د دې تر څنګ د بنسټونه چې تاسو دی بنسټ تاسو ستوب کوی دیم تاسو ګرام بورې خبريالان تر ډیره بریده پر دیم ګرام بولی چې دیم د خبريالان د خوندیتوب لپاره یو شعار ورکوي او عملاً څه نشته لکه د حکومت په څیر. یو ګڼ شمېر بنسټونه د ستونزو لري متاسفانه دا باید ومنو. د سند څه سل په سلو کې بنسټونه برات ورکو یا د حکومت توجیه کو سواله دوی کارونه ډیر خو یا نتیجه ورکړي دا بنسټونه تابند څه ستونزې لري دا بنسټونه ستونزې لکه څنګه چې مخکې تاسو یادونه وکړه ځنې کارونه د سدي څه د بنسټونو هم څه د خبريالانو هغه څه غوښتنه وي هغه څه هغه ډول چې خبريالانو ته باید ستونزو ته رسیدي دا اوس لامل دا چې یا به اقتصادي ستونزې وي یا دا چې دغه بنسټ به دا د کارونو واسط به دومره نه وي مثلا ډیر عام شمول ووسی یا ټول افغانستان شمول ووسی. خو بنسټونه لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه ځکه هم تر یو حده پورې داغه نسی کولای سي دوی اجرایی صلاحیت نه لري دوی فقط یو حمایوي کار کوي سي دوی د خبريالانو غږ حکومت ته رسوي سي د خبريالانو احتجاج کوي او د خبريالانو مسؤلیت د کپی ډیر ارتباط باندې دوی پروژې اخلي په کافي اندازه فندونه له بهرنیان نه واخصل یعنی یو ډول تاسو داس نه ښکاري چې دوی هم تجارت کوي تر یو حدا شاید سوي وي دا موږ سره دا ولای سي نه نه دي سوي خو تر ډیره حدا پورې تاسو اوس ګوري چې د خبريالانو دفاع او ملاتړ که کیږي هم دا موږ باندې سټونو لاره سویل نن که قوانين لرو په دغه برخه کې نن که یو ژمنتیا موجوده نن که حکومت موږ دې ته مجبور وو سي راسي او خبريال ته دغه اهمیت قائل وي او خبريال سره اقل اند خبريال غاغ وریدل سي خبريال ته حکومت عدالت غوښتنه کوي هغه ته حقوق پیدا کوي دا موږ باندې سټونو لاره کوي زمنه اما نتیجه څه ده مثلا هدي اقل مخچدل تل دې بنسټون لسته سره بحث کوي هر یو بنسټ یو ډول باندې خپل د غدې بام واوره د بل په بام باندې ورچي هر څوک یې بل شته یو شمیر بنسټون داس شته مثلا که تاسو د خپل بنسټ په ارتباط باندې راته وایئ سي د خبري مثلا د قتل کومه قضيه سره شوې ده کومه قضيه تعقیب شوې ده او یا واقعا هغه چا چې د جرم کړی ده هغه خپل جزات رسیدل هدا خلای تاسو د فعالیت په ساحه کې شروع کړی مې تاسو د خبري اعلانو د قاتل موضوع متاسفانه لا تاسو پر داسې اېس دوسیا د حکومت لخوا نه د څېړل شوی یا نه د پات رسیدل ساحه کې یو اړخ ګرام بولی او واضح کې چې دغه تالته دغه کس نیول شوی څوک نیول شوی قاتل نه دی مثلا فقط د زابل په قضيه کې سم تحقیق کړی یو کس یا دوه کس نیول شوی دي چې تحقیقاتونه شوی دي نور متاسفانه د قاتلونو هم من مرموز قاتلونه یا کاس نو معلوم یا پیخه اماس مبهمه پاتې ده په دې باندې موږ لا تر اوسه پورې له حکومت سره جنجال په دې لرو چې باید دا قضیه بیرته راپورته کی او بیا له سره کار پیو کړي دي وهلو ټاکولو مسولین خو معلوم دي دي وهلو ټاکولو په برخه کې کار لري خو علي چې څوک په یو ډول باندې توتري خو علي کړي هغه کس خو معلوم ده یعنی دا فشار ولی ده زبېده بیلګه په توګه یو دوه مثال درته غزنی ولایت کې یو خبريال دی امنیت لخوانه د امنیت لخوا تهدید سو وهل سو په هغه سات باندې موږ ته زنګ راغی چې دا خبره سره موږ ریاست جمهوریت سره خبره شریک په هغه ورځ باندې خپل رئیس جمهور اقدام وکړ د امر د امنیت وظیفه تعلق یعنی دا یو اقدام یا دا څه دی ولایت امنیت قماندان راپور ته سو یو خبري الوه یعنی دا یو پیخه د چېر شوې د سخت په زور د صلاح او پیخه یعنی زین نور بیلګه هم در زین نور بیلګه هم در اقل اوس بین 315 نه وای چې د پیخه شوې دي واخې هم د 315 ټول چېر شوې دي دا نه چېر کیږي زه په دې مطمئن نشم چې دا نه چېر کیږي دلته ستونزې شته په حکومت کې اما دا فشار تاسو یې بنسټونو له خوا نه ولې نه زیاتی فشار سل په سلو کې ست فشار حتمی ست د هغه قضیه چې موږ تصابیت اسی چې دا قضیه کې سل په سلو کې حکومت یا د غرخ ګرام ده موږ تر اخر پورې تعقیب کړي مثلا د بیلګې په توګه زه یو بل مثال درته یو امنیه قماندان راپورت شو خبري الی وه وی اروي غوښته امنیه قماندان ته نږدې اول ته عسكر په سرو لګي ویوه افته یې تیر نه وسه موږ کورنۍ چار وزارت سره د خبره تعقیبوله بل اخره امنیه قماندان خپل وظیفه برطرف دوه پیکه تاسو ویل دوه قضیه ویل سره د چ سلګونو قضیه یعنی نور هم د صفات دي نور قضیه په سلګونو سره خو زه موافق نه یم اول سره دوه د قل سلګونو خبره کوم زه تو کلونو خبره کوم سلګونو خدغه د 315 از خو نه وای دی واځي د سخ کړه هر قضیه
چې معلومه وي عامل معلوم وي او هغه اړخ معلوم وي او خبريال واقعا دا ثابت کړی سي اسناد لري او دا ثابت سي چې دا خبريال په حق دا واغه سړی نه حق ده هغه هیڅ هغه قضیه د سند پاتې موږ نه حل کړی یعنی زموږ لاړ ډیر مننه ویار سي کور ودان چې بس کو سي سره ډیر تشکر قدر منو ولیدونکو ستاسو ملتیا مننه کوم بحث مو پایته ورسېد تر بیا مل عمل شي.